Assalamu alaikum, dear mdcatian. PMDC full website bandage a portal one kadade the online registration la para the mdcat 2023 no aga us active de au pare bande registration was shuru shwe de او لاندې غی چې کوم ځای کې اکاونټ کولا وه تاسو څنګه هغې ته انټر شي نو هغې باقاعده هلته لیکلي دي لاسټ ډیټ ټو اپلای فار امډیکیټ 2023 از 3 اگست. نو دې نه مخکې چې کومه ویډیو مونږ شیر کړه هغه خو شکمنه وه او تاسو مه وایئ چې بلال یوسفزی چې دی د دو اپډیټس چې دی د اتنټیکي نو اوس چې پی ایم ڈی سی په ویب سایټ باندې هغه پورټل ما کلاو کړو دا ستاسو مخې ته راغلی پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل اسٹوڈنٹ آن لائن انڈیکیٹ 2023 لاگ ان نو چې څوک آلریڈی اکاؤنٹ کی نو به لاگ ان کیږي او چې کوم نئی نو هغه به دلته سائن اپ کی دا هغې لپاره بیا هغه طریقه ده او به د تاسو سره بیا شیر کړم چې څنګه به تاسو رجسٹریشن کوئ. خو بهرحال د دې نه دا پته ولګېدی چې هغې په خپل ویب سایټ باقاعده دا ورکړي دي چې لاسټ ډیټ چې دی هغه درې ورځې وروسته شو ځکه درې ورځې دلته مخکې ضایع شوې. اوس د 31 جولای په ځای 3 اگست 2023 چې دی تر هغې پورې اسټوډنټ چې دي نو هغې رجسٹریشن کولی شي د پی ایم ڈی سی په آن لائن پورټل باندې د ایم ڈی کیٹ 2023 د ټیسټ لپاره.